تاتر په اسلامي پوری دا بازياني ډېر خلک راغلي دي واجه ماما اول بال دي اول بال چا کیچ ونیسه او جایزه ورکړي دا برياني ده نو بس موږ هم په وتو سو بالا که باندې زر افغاني دی چا له خوا ورکول کیږي ولاره السلام علیکم ګرانو دوستانو ګیله مند یم چې ټول به جوړ او روغ یاست او روژه مبارکه به په خیر تیریږي نو راغلي یو تقریبا د شپې دولس بجې دي شاوخوا د کندهار ښار په عینومېنه کې یو کرکټ میدان دی چې دلته په اسلامي پوري د کرکټ بازیانې کیږي نو نن زه هم ورته راغلم ما هم وغوښتله چې دا ځای ووینم نو ستاسو دپاره به یو فلاګم چمتو کړمه په دا ګراوند کې دا قریشي کرکټ اکاډمي دا وه نو دا دلته یو ځوان تېرېدی نو ما ته راسه زما سره دا ویډیو وکړه نو د داسې ښه ډېره مننه نو تاسو راځئ دا کرکټ وکړو موږ هم د کرکټ میدان ته راورسېدو دا د بازیانې شروع دي اوس به نږدې ورسو ډېر خلک راغلي دي واجه ماما بخیر ډېر خلک راغلي د نږدې به ورسو بیا به معلومات درکړو د خیر ډېر مینهوال راغلي دي موږ هم راغلي دا هم چای راخیستی دي شیر ورته کښېنو حاجي ماما دا لته به یوځای ورته کښېنو دا دی بس موږ هم ورته کښېنو بازي شروع ده نسېری دغسې داسې ډېر مینهوال ورته ناست دی دې خواته او دې خواته دا زموږ چای دی حاجي ماما اوس یې در واچوم کې یو ګړی وروسته خور د چا او د چا بازي دوه میننګز شروع کېدونکی دی په لس اوره کې یو سلو شپږ پنځوس ټارګېټ یې ورته کښېښوی د یوې خوا نو اوس دا دوه میننګز شروع کېږي اول بال یې دی که څنګه ده و اول بال دا اول بال دی اول بال شپږیزه سو نو بازي شروع ده زه به یوازې داسې په دغه میدان کې داسې وګرځېږم تاسې دا مینهوال وویني دوه میننګز شروع ده داسې ګرځم یوارې په تاسو ووینم نو یې وګورئ چې دا تقریبا د شپې دولس بجې دي شاوخوا نو دا تر پېشلمي پورې دا بازیانې ډېر خلک ماشاءالله راغلي دي دا بله چکه مس ځینې کېس ځینې مس نو تاسې به دا خلک وینئ چې څونه خلک راغلي دي ورته په دغه روژه کې نو زم زه راووتم نن مال دغه وضعیت به ووینو نو کېچ باندې چې کله کېچ ونیسې بیا یو جایزه لري فکر کوم چې څوسی پورې شپږ کاملې کې به کېدای شي چې دی ډېر شان ونه ویني کمره دومره زوروره نه ده زما د موبایل ځینې ماشومان یې هم راوستي بازي شروع ده ښه خوندور همدې خواته ورته راغلم دغه ځینې خلک ورته ولاړ دي د کېچ د جایزې دپاره چې وایي کېچ ونیسې او جایزه ورکړي ماشاءالله ښه خوندور موسم هم دی ښایسته هوا ده او
بازی شروع ده نو دا دې موږ چای هم راوړی دي او بازی شروع ده نو چلبی مم ساجی ماما و ماشاءالله چلبی او دا چای بازی خلاص است و دوم شروع کیش بازی تاسا چیه پلیر چی پسترایک ولاړ ده یو ولس چکی ولی دی نو پرار چکا باندې زر افغانی دی چا له خوا ورکول کیش مزیا په نامه یو ځوان دی دا اوس ولاړ دلته د خوراک شیانم پیدا کیږي که چیرې وږي واس دا د بریاني ده نو بس موږ هم په وتو سو بالا ښه ډېر مینهوال ورته راغلي د کرکټ دا مسې کتان ویني دا د وتو لاره ده د ماشاءالله ښه ښایسته میدان یې هم جوړ کړی دی د قریشي په نامه دا د خوراک شیان ویني چې زه هم کور ته ښه په خیر سره راورسېدم نو د کرکټ بازي مو ولیدله هغه یو نفر مو ولیدی چې تقریبا دولس چکې یې ووهلې نو پر چکه باندې یې زر افغانۍ فکر کوم ورکولې د یو چا د خوا څخه نو بس دولس چکې یې ووهلې تقریبا څو رنځه و اته نوي رنځه پر اته نوي رنځه یې اوټ کوي نو ښه بازي وله ښه خوند یې هم وکړی ښه ښایسته هوا هم وله نو ډېر زیات مینهوال هم راغلي و تاسو ولیدل نو زه هم راورسېدم کور ته نو اوس مې اراده ده چې تر پیشنمي پورې یو ګړی بیده سم نو کله چې زه رانم ډاکټر صاحب لا ویښ شو نو سا هغه دی ناست دی نو داسې تسانو تر تسانو لاندې د ښکاروم بیا نه نو دا و بس د کندهار د ښار د شپې د کرکټ د ټورنمنټو یو بلاک نو تر بیا د خدای په امان شه وخت بای بای.